جمال صاحب هلته چې ستړي شي د ښار د شور نه دلته راشي ښار کې نختر پکار دي غرونو کې بنګلې پکار دي اغیار به راشي او په موږ به حکومت چلوي که داسې وشوه نو ظلمونه لوپټې پکار دي دغه اواز ته هم په تمه شئ ډېر زر به وشي چې قرار مړ دی او زو خبر له بیلچې پکار دي ډېره مننه بل غزل چې دنګه ځواني تورې زلفان تار په تار حد شوی دی حسن به ډېر وي ډېره مننه دنګه ځواني تورې زلفان تار په تار حد شوی دی حسن به ډېر وي خو د یار په رخسار حد شوی دی یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی ډېره مننه یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی ډېره مننه حیون صاحب یو یې اشپز بل موټروان بل څوکیدار دی د کور په دې ډرامه کې د پښتون په کردار حد شوی دی سنگ مرمر لس قسمه کاڼي او رنګینې ښځې په هدیره کې خو د خان په مزار حد شوی دی مننه سنگ مرمر لس قسمه کاڼي او رنګینې ښځې په هدیره کې خو د خان په مزار حد شوی دی د الله کار دی ګنې څوک ورباندې خره نه ساتي خو دا سړی دی اوس په مونږ سردار حد شوی دی ډېره مننه د الله کار دی ګنې څوک ورباندې خره نه ساتي خو دا سړی دی اوس په مونږ سردار حد شوی دی یوه ریړۍ د کتابونو پکې نه وینمه ګنې بس نور خو په بنګلو په ښار حد شوی دی انسان یې وساتي جمال صاحب انسان یې وساتي بدل کې بیا انسان وساتي انسان بې لوزه دی خو سپی وفادار حد شوی دی ډېره مننه انسان یې وساتي بدل کې بیا انسان وساتي انسان بې لوزه دی خو سپی وفادار حد شوی دی چاته یې وویل چې دا خو ډېر ساده لګو نن ترې خبر شوم چې شاعر شو قرار حد شوی دی نور یو څو شعرونه مرکه راغونډه کړو ډېره مننه دا یو ترخی غزل به مله ته ویم چې په ځوړند شوو دیوالونو یې باران راولي په ځوړند شوو دیوالونو یې باران راولي د یار خندا مې د زړه کور باندې توپان راولي سړی به چا چاته سبق د محبت زده کوي سړی به چا چا کې په زور باندې ایمان راولي هسې خبره د خندا خوده که فکر مو وي خدای له هم کور جوړ کړي او هم ورله خدایان راولي ډېر ښه شعر دی هسې خبره د خندا خوده که فکر مو وي خدای له هم کور جوړ کړي او هم ورله خدایان راولي ډېره مننه په لاره مې خبره کوله بیا ووایه ډېره مننه ډېره مننه هسې خبره د خندا خوده که فکر مو وي خدای له هم کور جوړ کړي او هم ورله خدایان راولي خدای خبر بیا د کمې مور د زړه دنیا ورانه شوه داسې ژړا کېږي چې ځمکې له اسمان راولي قراره زه به د ملا تعویض بیا ومنمه یا خو چې ما جانان له بوځي بیا جانان راولي کوټه کې شور رانه کېدلو بهر پرېوتمه دا شعر واوره کوټه کې شور رانه کېدلو بهر پرېوتمه ځان مې په خپلو اوږو بار کړو په سر پرېوتمه عشق د کمر نه غورځېدل دي د باخر خبره عشق د کمر نه غورځېدل دي د باخر خبره زه په دوهم ځل د همدغې کمر پرېوتمه هېڅ چا زما د بېوسۍ اندازه وانهغېسته ډېره مننه هېڅ چا زما د بېوسۍ اندازه وانهغېسته په هر ګودر مې ژړا وکړه په غار پرېوتمه ډېره مننه جمال صاحب زما خو دغه تمه نه وه چې تنها به شمه هېڅ چا زما د بېوسۍ اندازه وانهغېسته په هر ګودر مې ژړا وکړه په غار پرېوتمه زما خو دغه تمه نه وه چې تنها به شمه دا څومره زر زه د جانان د نظر پرېوتمه تمام ورځ مې د خانانو مزدوري وکړله کور ته چې رالم په شلېدلې څادر پرېوتمه ډېره مننه تمام ورځ مې د خانانو مزدوري وکړله کور ته چې رالم په شلېدلې څادر پرېوتمه قراره ما خو ټوله شپه د یار غمونه شړل تمامه شپه مې شبګیر وکړو سهار پرېوتمه